یو بل سوال ادا کړی کله یو قاری وي یا خطیب وي بلند آواز سره تلاوت کوي یا آواز او نصیحت کوي او بل کا ځان ته لګي تلاوت کوي نو دا څنګه دی؟ نو ما ځانو بعضې داسې وي چې انفرادي عبادت ضروری وي. لکه مثال په تور باندې ته راغلی او لمونځ دی نه دی کړی نو لمانځه باندې ودرېدې هلته واز او نصیحت شروع ده درس قرآن شروع ده تا لمونځ نه کړی خپل لمونځ وکړه نو دا انفرادي عبادت دی دا ضروری دی. خو کله داسې وي چې انفرادي عبادت هغه ضروری نه وي مثال په تور باندې ته ودرېږې بس هسې نفل کوم نو دې په ځای باندې واز او نصیحت ته کښېنه ځکه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مسجد نبی صلی الله علیه وسلم ته راغی دوه جماعتونه وو یو جماعت ناسو عبادت یې کولو او بل جماعت ناسو سیکھنا سکھانے کولا. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه سیکھنے سکھانے والته راغی و ما ته حکم دا کړی شوی دی نو دې په بنا باندې هغه سیکھنے سکھانے کې وخت لګول دا بهتر دی په مقابله د دې چې خپل انفرادي عمل کوي. الله تبارک وتعالى موږ تاسو ټول ته هر عمل د سنت مطابق کولو توفیق نصیب فرمای. واخر دعوانا الحمدلله.